بسم الله الرحمن الرحیم. نو پرونی لیکچر و دا سباره کې الګوریدم complexity and efficiency of algorithm, measurement of efficiency of an algorithm په دې ټاپکس باندې ډیسکشن وکړو. او نننې چې کوم دی کنه نن لیکچر نو لیکچر نمبر 5 دا دی right algorithm for solving various mathematical problems. اوس چې کوم دی دې پوینټس ته موږ راورسېدو چې الګوریدم به څنګه ډیزاین کوو لیکو به څنګه ټیک ته کنه. نو فرست اف آل تاسو په دې بک کې یو پرابلم ورکړی دی پرابلم نمبر 1 to find the sum product and average of 5 given numbers. ٹھیک شو دا پیج نمبر سویم باندې دی پیج نمبر 9 باندې. نو اوس به څنګه لیکو دا دی الګوریدم سولوشن به څنګه وباسو. نمبر فرست چې اوس دې ته وګورئ د الګوریدم کې موږ سره کړی دي given 5 numbers ځکه چې هلته وایي چې د 5 numbers sum product او average معلوم کې. نو لومبی موږ به وایو چې n1 n2 n3 n4 او n5 دا given numbers دي. ٹھیک شو او this algorithm find the sum pro and average of these numbers. دا پکې variables دي ټیک ته کنه. n1 هم variable n2 n3 n4 او n5 او sum product او average هم variables دي. ٹھیک شو نو لومبني step 1 زه په کمپیوټر ته وایم چې ته څه کا ریډ کا څه شي n1 n2 n3 n4 او n5 چې دا ټول دی ریډ کینو ما سره به بیا سره لار روزي چې چې کم دی نو څه کومه سبا معلومه. نو سټپ 2 کې به زه څه کومه زبا سم یو ویریبل دی ته به زویم چې دا ټول ویلیو چې کوم مان اغشتي دي سیستم یا زه د سیستم ته ما کوم انپوټ کې ورکړل دا ټول څه کا پلس کا او څه ته ور واچوا سم ته واچوا سم ته اساین کا. ټیک شو کنه لکه دا دیتا ور واچوا دا د سم مثال دی یو ویریبل دی. ټیک شو یو ویریبل څه ته وای لکه یو بالټی دی یا یو لوخه دی چې هغه کې چې کوم دی نو سیسیز ورا چوم د میموري لوکیشن دی دا. ټیک شو نو میموري لوکیشن کې زه ویلیو سٹور کوم ټیک ته په کمپیوټر کې. نو دې ټیم کې زه الګوریدم کې دی ته ویم سم او دې ته زه دا ټول پلس چې دا ویلیو پلس شي دا باغې ته ورشي سم ته. بیا چې دی نو سټپ 3 پروډکټ. اوس د پرو مطلب دی پروډکټ دا یو ویریبل دی او دلته مې ټول ضرب کړی دي او پروډکټ مې ور واچول دی ویریبل ته. صحیح ده. بیا ورپسې دی سټپ 4 set average is equal to sum by 5. sum چې دی نو هغه څه دی په سټپ 2 کې موږ الریډي کیلکولیټ کړی دی نو هغه ما ډایرکټ پاغه معنی او 5 څه شي دی دا نمبر اف ویلیوز دی کنه. نو که نمبر اف ویلیوز 6 او په 6 باندې ډیوایډ کاو کو 8 او په 8 باندې ډیوایډ کاو ایوریج دا فارموله ده. او اخر کې څه دی رائټ سم پرو ایوریج دا ټول اولیکا دا ډیسپلی کا. صحیح ده. سټپ 5 باندې او دینه پس زما پرو الګوریدم کمپلیټ شو او ایگزیټ شو. صحیح شو نو دا دړم بي دغه لپاره دا الګوریدم شو. ټیک شو دی پرابلم د لپاره دا سټپس دا لیکل دي بس دا چې دی لیکو الګوریدم دی کمپلیټ شو. لیکل آسان دي کنه. Next, post problem number 2 day to display the larger out of the 3 given unequal numbers. او دې کې څه خبره کړې ده د الګوریدم کې ګوره غټ نمبر شو کول دي درې unequal نمبر دي. unequal مطلب چې لکه یو رنگینی چې ته کله انپوټ کینو 2 2 2 بنه ورکې یو لکه ټولې به بدلې نمبر ورکې. صحیح ده. نو هغه خبره خو دا درله دا اول نه ختم کړ چې استاد ان کې راځي کډري وانه یو مری یا دوه پکې یو رنگي. ټیک شو نو خبره خو دله په شروع کې ختم کړ ان ایکوال نمبر به ورکې چې د یو بل برابر نه وي. نو دومره خبره چې درې نمبر دي هغه ان ایکوال دي پای کې څه فایند کول دي لارجر ون غټ پکې فایند کول دي. نو اوس بس کو الګوریدم ګیو 3 ان ایکوال نمبر n1 n2 او n3 درې نمبرز دي. بیا دې کې چې کوم دی نو سې this algorithm find the largest larg large number out of the 3 numbers. صحیح شو. اوس دې کې step 1 read زما چې n1 هم read کا n2 هم read کا او n3 هم read کا. read مطلب input مې ورکو. ٹھیک شو کمپیوټر ته ما input ورکو. بیا چې کوم دی step 2 اوس دې step 2 ته وګوره. step 2 دا لیک ټیکنیکل دی خو ته توجه راکې ها n1 چې دی دا greater دی د n2 نه کچره n1 f وسره لیکلې دي. ټیک شو کنه کچره
n1 greater with the n2 ના આવ and મતલબ the આવ n1 greater with the n3 ના no set બકે then set large is equal to n1 the large variable તબા n1 وروا છે ځکه چې دا د n2 نم غټ دی او د n3 نم غټ دی نو دا د n1 د ټولو نه غټ شنو بس ما ته ډایرکټ وخایا لارج ټیک شو کنه set large کا n1 کا کچره دا نی else if کچره دا نی نو n2 چیک کا چې n2 greater دی د n3 نه نو که n2 greater وي د n3 نه نو then set large is equal to n2 بیا څنګه نو ته به چې دا خو n1 سره اوس چیک نه کو نو n1 سره ته بډومبي کې چیک کړي کنه n1 او n2 چیک کړي کدا لارجر نو دا به ډایرکټ شو کو دې سره کمپیر کو دې سره او کدا لارجر نو n1 لارجر نو n2 به لارجر کنه نو دا خو شو پکې کنه الته شو او n3 سره دلته کمپیر کو پوه شو کنه نو دلته کمپیر شو نو then set large is equal to n2 نو n2 م چیک شو n2 کوي نو دا به شو کوي کدام نو وی else set نو کدا دوه نه دي نو دا دریم خاصی شو کنه چې دا دوه مې چیک کړل او غني نو else if کچره دغم نی نو دا بل خو دې دی کنه ځکه چې ان ایکوال مې ورکړی دی دومبه مې چیک کو غم نشو دویم مې چیک کو هم نه دی نو دا دریم خو په هم د ډایرکټ ولیکه چې دا به ای دا خو بیا دی ځکه چې دا ان ایکوال هم دی او ځکه کوم دی نو end of f structure نو end of f structure خو دینه پس او بیا وسی set step 3 او write large به ډسپلی کې او دلته کې exit او ستا الګوریدم کمپلیټ شو ټیک شو کنه اوس الګوریدم نمبر problem number 3 کې څه وایي to find acceleration of a moving object with then mass and force applied ٹھیک شو اوس دې کې mass او force خبره ده ٹھیک شو acceleration د یو body معلومول دي moving object نو دې کې الګوریدم کې څه وایي this algorithm finds acceleration xl of a moving object with given mass and force applied ٹھیک شو کنه چې کوم چې نو acceleration ز xl باندې ډینوټ کړی مې دي ماس مې په ماس باندې ډینوټ کړی دی او فورس مې په فورس باندې اوس دینه پس د فورس او د ماس او دا فارموله خو ته یاد ده کنه acceleration چې څنګه فایند کیږي فزکس کې به تاسو ویلي اوس سټپ 1 کې څه وی ریډ ماس او فورس چې ماس او فورس ته ریډ کې نو بیا به ته چې کوم دی فارموله کې دا چولې شي ټیک شو اوس به په کوم دی سټپ 2 زه به په فارموله اپلای کوم set acceleration is equal to force divided by mass دا سی کنه صحیح ده کنه نو دا فارموله شو او چې کله دا د نه څه ویلیو راشي به acceleration ته ورواچي بس او acceleration بشو کی او دا جو right acceleration او ستا exit step complete شو نو this is your algorithm بس دومره کار دی ټیک ته صرف په خبره باندې لکشن ځان په یول دی ته لګ معمولی سوچ فارموله ته پته لګیدل پکار دی بدارک دا یولي کو دا ست الګوریدم چې دنه بیا موږ کمپیوټر پروګرام جوړو فلو چارت باندې جوړو او کمپیوټر پروګرام باندې جوړو ټیک ته ها step number problem number 4 چې دینو سوی دا براته تاسو وای to find the volume of a cube cylinder or sphere ٹھیک شو کنه cube cylinder or sphere نو ډومبني step کې به کم دین اوس دلته کې د دې الګوریدم مطلب څه دی دغه this algorithm finds the volume of a cube volume vc هغه ته مونږ وایو volume of cube ته مونږ variable ویل دی vc of the edge length a and volume of a sphere vs volume of sphere ته مونږ وایو څه vs and radius r ټیک شو کنه دا چې کوم دی length ته مې a ویل دی ټیک شو کنه edge length او دا څنګه چې کوم دی نو vc چې دی دا volume of cube دی او vs چې دی volume of sphere دی او radius پکې r دی ٹھیک شو اوس سټپ 1 کې څه وایي ریډ ar دوه ویریبل چې ما ریډ کړل اوس به دینه پس کومه چې کله والیوم اف کیوب معلومه ما نو زه داغه فارموله به ولیکم vc is equal to a cube کنه area cube کنه cubic area چې څه ته وایي ټیک شو نو هغه به درې ځل area به ملټیپلای کی کنه صحیح شو او بیا چې کوم دی set volume of sphere is equal to 4/3 pi r cube دا فارموله ده کنه نو دا چې کوم دی نو هغه به اپلای کی او بیا به څه وایي رائټ vc vs او اخر کې بس کی exit نو دا تاسو شو volume of a cubic cylinder or sphere
next day ورپسې problem number 5. problem 5 کې څه وایي to find the area of a triangle. area of triangle به څنګه find کوو؟ اخو simple formula ده. this algorithm find the area of a triangle where b is breadth and h is the height or altitude of a triangle. ٹھیک شو کنه؟ نو دې کې اوس لومبني read b and h به read کې دوه variable breadth او height به read کې او بیا به صحیح set area is equal to b into h divided by 2. دا فارمولا ده د دې او write area او exit. ایزی دی کنه؟ ها اوس دې کې یو assignment تاسو نوٹ کې دا تاسو د پاره دی. ٹھیک شو؟ problem number 6 to find the area of a parallelogram. دا چې کوم دی نو تاسو parallelogram area به څنګه فایند کوئ؟ د دې لپاره به تاسو الګوریدم ولیکئ او ماته به سند کې. ٹھیک شو کنه؟ آنلاین به ماته سند کې. دا رنګي problem number 7 چې دی دا دی to find the area of a trapezium. trapezium پیژنې دا شکل مې ور کړی دی. نور دا مې د هند په تور در کړی دی. ٹھیک شو؟ trapezium area څنګه فایند کیږي دا به هم تاسو په خپل معلومه وي او څنګه د دې الګوریدم لیکل کیږي اب هم تاسو لیکئ. ٹھیک شو؟ او بیا ورپسې دی problem number 8 to assign grade to a subject based on the achieved marks. لکه یو سټوډنټ ته هغه 80 نمبر یې غشتي یا د 80 نه زیات دي نو هغه ته بس ګریډ ورکو. 70 یا د 70 نه زیات یې غشتي دي هغه ته بس ګریډ ورکو. 60 دي یا د 60 نه زیات یې غشتي دي هغه ته بس ګریډ ورکو. بیا 50 یا 50 نه زیات دي هغه ته بس ګریډ ورکو. 40 دي یا د 40 نه زیات دي هغه ته بس ګریډ ورکو. او فیل دي نو هغه ته بس ګریډ ورکو. ټیک شو کنه؟ یعنی کمی دي ډېری په کار خدای چې 50 نه کمی بس فیلی خو زموږ سیستم چې دی 33 دی نو دا 33 پورې راولي. ټیک ده؟ نو دا به ډیسایډ کې تاسو دا به تاسو جوړ کې کنه مشو جوړولې بیا به تاسو جوړ کوم خیر دی. ټیک شو؟ خدا اساینمنت دی ها ټرای به پکوي ماته به را لېږي. ټیک شو کنه؟ او دا نننې لیکچر او زما کوشش دا چې زه د تدریس اندازه کې دا وکم چې لومبه ته زه دغه جوړ کما الګوریدم جوړ کما بیا ته فلو چارت جوړ کما او بیا ته چې کوم دی سی لینګویج پروګرام جوړ کم. خو هغه رنګي به تاسو ډیر زه کوشش کوم چې هغه رنګي مې کړی وي خو بیا مې سوچو کو چې یاره داسې نه دی کول پکار زه خیر دی مونږ به انیشلی چې کوم دی د الګوریدمز ختم کو او بیا به چې کوم دی فلو چارتس ختم کو بیا به چې کوم دی نو سی لینګویج تر شو ځکه چې هغه کې هیډر فایل او ټول شیزونه ایکسپلین کول دي نو به بیا 1 by 1 کو. هوپفلی تاسو به پوه شئ په دې لیکچر. صحیح ده؟ تھینک یو.